الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو غوړې خیبر نیوز ایم پریشه خان اوس روان دي کو د دې وخت مهم خبرونه د سمجھوتا ایکسپریس ثانی اهم ملزم برکیدو باندې د هند ډیپټي های کمشنر دفتر خارجه تا راغښتې شوې دي او ورته احتجاجي مراسله حواله کړې شوې دي مراسله کې ویلي شوې چې بری شوی ملزم سوامی آن انتا سمجھوتا ایکسپریس ثانی ماسٹر مائنډ کېدو اعتراف کړی وو هند حکومت دغه واقع مجرمان د انصاف کټهرې ته راولي پنجاب کې عدل فساد آپریشن سلسلہ تیزی کړی شوی دا د صوبې مختلفو ښارونو نه 19 شکمن کسان نیولې شوې دي آی ایس پی آر وای کې سرچ آپریشن ډیرا غازی خان روجان لاہور ناریوال پنڈی او اٹک کې کړی شوی دا بلخوا کراچی کې هم د سرچ آپریشن دوران یو شمېر شکمن کسان گرفتار کړی شوی دي فوجی عدالتونو کې توسیع په حق لا بل قومي اسمبلی ته وړاندې کړی شوی د قانون وفاقي وزیر زاهد حامد ویل چې تر هغه رہی متعلق کیسونو فوري سماعت ضروری دی او اهم دا وجه دی چې فوجی عدالتونو کې دوه کاله توسیع تجویز ورکړی شوی ده ترک صدر اردگان هم دوره باندې روسی دارالخلافه ماسکو ته رسیدلی دی روسی صدر پوټن سره یې هم ملاقات کړی دی او کریمینلز کوي دا دوره روسی فوجي مشرانو سره هم شامی صورتحال باندې صلاح مشورې کړی دي او د امریکا کې د ټرمپ انتظامی اثرات پاکستان پریوتل شروع شو د امریکا کانګرس کې پاکستان د طرح اگر ملک ګرځولو بل بل وړاندې کړی شوی دی او د امریکا دوه سینیټرانو کانګرس دا وړاندې کړی شوی بل کې دا تور لګولې چې پاکستان کې د شرخو خو پټ څنګه دی سمجھوتا ایکسپریس ملزمان خوشی کے دو باندے پاکستان لخوا ہند دا سخت احتجاج ریکارڈ کرے شوی دی او دے لڑکے دا ڈپٹی ہائی کمشنر خارجہ دفتر تا رابللے شوی دی تفصیل گونور لیاقت علی خٹک پدے رپورٹ کے سمجھوتا ایکسپریس یو نڑی وال ٹرین دے کمچی پا آفتہ کے دو زلا لاہور او دلی ترمیزا چلی گی دگا ٹرین آغاز دا کال 1918 اویا جولائی میاشتے کے شوے بو دا سمجھوتا ایکسپریس ٹرین مسافر او امیگریشن او کسٹم واگا او اٹھاری کی کول کی گی اتلسم فروری کال 2009 کی دا ہند ہریانہ ریاست پانی پت خار سارا نجدی سمجھوتا ایکسپریس باندی حملہ شوے وا چپا کے شپیتن سیوا کسان مڑ شوی وو مڑ شوی کسانوں کے اتو سلویت پاکستانی وگڑی ہم شامل وو ہند دگے حملے زموری پا پاکستان تنظیمونو اچولے وا حملے پتور کے گرفتار کڑی شوی دا ہند سوامی اسیم انند بشمول سو ہندو شرخوخو خلاف مقدمہ دا چندی گڑھ سارا تڑلے خار پنچکولا یو عدالت کی چلے دلا معلوم شوا چے حملہ کون کی ہندو شرخوخی وو او واغوتا بمونا دا ہند فوج کرنل پرساد فرام کڑی وو سمجھوتا ایکسپریس حملے کے ککڑ ملزم سوامی اسیم انند دا حملے ماسٹر مائنڈ کے دو اعتراف کڑے وو او کرنل پروہت بشمول نور بھارتی فوجیان ہم دگا حملے کے ککڑ وو کم چی خوشی کڑی شوی دی دا ہند تفتیشی ٹیم مشر انسپیکٹر جنرل کے مشر آلا چرواکو تا رپورٹ لگلے وو چی حملہ کے ہندو انتہا پسند تنظیمونو دا کا کرتیا ثبوت ملو شوی او پا دی حملہ کے استعمال شوی برود دا انڈیا خار انڈور نا اخستلے شوی وو کم چی دا ہندو انتہا پسند تنظیمونو مرکز کرنے لکی گی سمجھوتا ایکسپریس ملزمان خوشی کی دو باندے پاکستان لخوا ہند تا سخت احتجاج ریکارڈ کرے شوی او دی لڑکی ڈپٹی ہائی کمیشنر خارجہ دفتر تا ربللے شوی دی سفراتی ذریعے وائی چی دا ہند ڈپٹی ہائی کمیشنر تا احتجاجی مرسلہ سپرالے شوی چی پکی دا سمجھوتا ایکسپریس ملزمانو پا زد دا سخت کروے غختنا شوی دا لیاقت علی خٹک خیبر نیوز اسلام د فوزی عدالتونو موده کې توسیع ورکولو آئینی ترمیمی بل قومي اسمبلی ته وړاندې کړی شوی ده دې بل باندې به د ګول په ورځې باندې باضابطه توګه شروع کیږي پیپلز پارټي نه علاوه ټول پارلیماني ګوندونو د دې بل په حق کې دي نور تفصیل ګورو عظیم صدیقی په دې رپورٹ کې بالاخر د ملټری کوډس حواله سره آئینی ترمیمی بل قومي اسمبلی ته وړاندې شوی ده اتویشم آئینی ترمیمی بل دا انصاف و دا قانون وفاقی وزیر زاہد حامد کامی سملے تا جمعے پر از اڑان دے کڑے دے ملٹری کور سدے دو کالو توسی ورکڑے شی دا پاکستان پیپلز پارٹی دے حوالے سر تحفظات دی البتہ کامی سملے او سرنٹ کے جسو نا پارلیمانی گندو نا دی آگا ٹول دا دے بل حوالے سر اتفاق رائے لری بل باندے باضابطہ بحث او ووٹنگ با راتنون کے گل پر از بشروع کی گی مولانا فضل الرحمن خپل ابتدائی خطاب کے داوچ دا ترہاگرے مخنوی دا پارا
अगरचे वक्ती तोगा बांधे मिलिट्री कोर्ट्स यो हल दे खुद दे मुस्तकिल हल फूजी हल न दे जरूरत दा दे चिमुंगा तवज्जो वरकू चिद आला अदलिये आगा जजान कम दे द दरहागरे मखनवी अदालतुनु के कार कई दागई तहफुज दी यकीनीशी मुल्क के दे अमियती गामुना दासशी अर सड़े बिला खौफ व खतर शहादत हमवर कोलेशी ओ तरहागरे खिलाफ अदालतुन दे हम खपलकार जारी उसाती देखे खुदा जरा के सुना कोल खत्म हो लो दगा दपार यो तरीका है ना वो आगे सारा नो डेर अवामिल नहीं आगे माने अमल सो पूरे नहीं शिवे नो दा से पासान ना खत्म की ते माने तो जो वर कोल नेशनल एक्शन प्लान द शिल पॉइंट टू नो माने अमल कोल दा टोल चीजों दे शामिल दी नो पर देखे दादा ची दे मिलिट्री कोर्स सारा दाई चे अगर एंटी टेररिस्ट कोर्स प्रोसिक्यूशन विटनेस प्रोटेक्शन वगैरह आगे द पारबाजी तक डा टाइम मिलो शी चीगा सही अगर की हो आइंदा द पारबाजी दे जरूरत नहीं। मैं नहीं समझता कि फौजी अदालतों की तसीह से अहदाफ हासिल होंगे, अहदाफ तो फिर हासिल होंगे अगर हमारा क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम जो है वो इस काबिल हो जाए कि वो मुस्तकिल बुनियादों पर ऐसे जराइम दो जो दहशत गर्दी के जुमरे में आते हैं उनको ट्राई कर सकें और उनको सजाएं दे सकें। फौजी अदालतों मुतालक मुखल तजावीज़ और कड़ियम और कड़ियम दी जमियत उलमा वाले मरकड़ी दी पाटा शाहजीगुल अफरीदी साहब दिल्ली मरकड़ी दी चूंकि दा पागे एरिया की ऊ से जब तजियात आगे मालूम थी बाहर तौर मुंगा दा दुआ को ऊँची अल्लाह ताला पद मदे अमन अमान राव जी او الله ته په ستر قبانی کیږي خو چې امن او امان راشي زبه بده والا دا وایم چې مونږ په سمره میټینګونه شي مونږ دا خبره کړه چې سمره س کول ورته په کارو په دوو کالو کې ملټری کورس دا دومره کار نه دی کړی او مونږ دا ورته ضرور ویل چې تاسو تر اوسه پورې صرف 12 کسان پنځه کړي دا په کارو چې 12 سو کسان تاسو پنځه کړي وي بیا به دهشتګردي ختميږي نو دا خبره باندې مونږ د دغه لپاره د دې لپاره یو اور کمیټي جوړه کړی دا چاغه با په هر میاشت کې په نېشنل الیکشن پلان باندې او په ملټری کورس باندې میټینګ کوي چاغو کم اچیومنت کړی وي هغه نه به مو خبرې کو چې کم مونږ یو بل ټارګټ وته ورکو کمیټي نو هغه به مونږ هغه ته بیا ورکو ډاکټر عارف علوی علي محمد خان قومي سملې کې ډېر سخت احتجاج کو د پارلیمان مختلف ګوندونه هم مختلف رائے لری خدا دا اتفاق رائے دا دے چې د ترها غره پزید باندي ملټری کورس تا توسی برکول پکار دی سینٹ ہونڈے کے یو خوا پر سوشل میڈیا دا نامو سے رسالت او مسلسل گستاخی پر معاملہ خو بحث شوے دے نو بل خوا نیشنل الیکشن پلان پر باولا داخلہ وزارت خپل تحریری جواب جمع ورکڑے دے نو تفصیل گورو اشفاق بنگش پدی رپورٹ کے سینٹ گونڈا کی کا یوخوا سوشل میڈیا کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غلط تحریر باندے سخت گرما گرمے باعث اوشو او حکومت باندے سخت کونہ ہم اکرل شل چے زرت زرت دے دا دی مسئلے حل لپارا حکومت اخپل گوٹلی گمونہ پورتا کی او دا دی دا پارای ٹیم ہم ورکڑو نو برخوا نیشنل ایکشن پلان پا حوالا وزیر داخلہ چودری نثار تحریر جواب کے اویل چے خیبر پختونخوا کے وسوا اننوی ترہگر نیولی شوی دی بلوچستان کے سلویخت اسلام آباد کے و پنجاب کے سلور سوا اتلس ترہگر سندھ کے یو سل و اتیا ترہگر فاٹا کے ات اتیا ترہگر آزاد کشمیر کی لس ترہگر او گلگت بلوچستان کے سوالس ترہگر نیولی شوی دی کال 2018 کے ٹوٹل شمیرا پنزل سوا سلور پنزوس دا دین علاوہ نیشنل ایکشن پلان عمل درامت لوجہ ٹارگٹ کیلیں کے یو نوی فیصدہ کمے راغلے دے قتلون کے دوش پتہ فیصدہ کمے او غلگانو کے اتس سلویخ فیصدہ کمے کراچے کے اپریشن لوجہ ترخگرو کے نوی فیصدہ کمے راغلے دین علاوہ سلور سوا سلور ترخگرو تا سزائے موت ہم ورکڑے شوے دے بلغو پا خیبر پختونخوا کے دوزرہ دو سوا اہلکار برتے کڑی شوی ہم دی گلگت بلوچستان کے یو سل اتش پت آزاد کشمیر کی دو سوا شپت بلوچستان کے انسداد دشتگردی فورس لپارا زرتنان پنجاب کے انسداد دشتگردی لپارا یو لس سوا دو اتیا سندھ کے و سوا اتویش برتینی اور اسلام آباد کے پنز سوا برتینی کڑی شیوی دی
پٹول ملکی نہ کروڑا دری اتیا لکا مشکوک سیمونہ ہم بلکڑی شیوی دی دہلا وزر تحریری جواب کی دا ہم ویلی شیوی دی ویسرورو لپارا اقدامات کڑی شیوی دی کلدن تنظیمونو بینک اکاؤنٹس کلو ولو یا مالیتی ادارے کے سہولت حاصل ولو بندیز لگولے شیوی دی سلور زرا سلور سوا یوش پیتا بینک اکاؤنٹس مجمد کڑی شیوی دی او مجمد اکاؤنٹونو کے سلویخ کروڑا روپے ہم موجودی دی اشفاق بنگش خیبر نیوز اسلام آباد تب موجود سینٹ دویم کال پورا کے دو باندے پارلیمنٹ کے یو سیمینار منعقد کرے شویدا چھے پکی سینٹ سیکیٹریٹ سالانہ کارکردگی رپورٹ براندے کرے شویدا دی حوالے سے سینٹ چیئرمن میر رضا ربانی اور ڈپٹی چیئرمن مولانا عبدالغفور حید دی سیمینار تا وینا پا وقت اویل چھے دویم کال پورا کے دو سر ایوان بزنس ہم پورا کرے شویدے او دا چھے ایوان بالا ایجنڈا ہم زیر التوا نشتا اگوی ایوان غلط دام کا اویلا چھے کال پورا کے دو باندے امبارکی ہم ور کرے دا سینٹ غونڈا کے وزارت داخلہ لخوا تحریری جواب کی ویلی شویدی چھے اسلام آباد کے زنانوں بان تشدد اور جنسی زیادتی پا حوالے یو سر لورس مقدمہ درج کری شویدی اسلام آباد پا حوالہ وزارت داخلہ ویلی چھے زنانوں قتل شبگویس جنسی زیادتی یو کم سلویخ دا ادارہ قتل او حملے لڑ کے سلور پنجس مقدمے درج کری شویدی دین علاوہ داخلہ وزارت زیادہ کری دا چھے تیر کال اسلام آباد کے شپارس معشومانوں دا اغوا پنزلس مقدمے درج کری شویدی چھے پکی نہ معشومان بازیاب کری شویدی ولی دا اوہ معشومان تر او سپورے پتن لگی دے لڑکے ہم تحقیقات روان دی خیبر پختونخوا اسمبلی کے دا حاضرو پا لحاظ سرا دا زنانا غڑو نمبر اوڑے دی غیر سرکاری تنظیم پخپل رپورٹ کی وائی چے تر دے دما پر صوبائی اسمبلی دو ویشت سینٹ سیشنز شوی چے پکے زناناو حاضری شپاگ او یا فیصدہ او ناریناو دا حاضرو تناسب سلوش پیتا فیصدہ دے دی حوالے سرا تفصیل گورو عبدالرزاق دے رپورٹ کے د کال 2014 د جون د میاشتنا تر وسه پوری د خیبر پختونخوا صوبای اسمبلی اجلاس په محل د زنانو د کارکردګۍ جایزه په یو رپورت کې اغسته شوې ده د دغه رپورت د اعداد شمار مطابق صوبای اسمبلی کې د زنانو غړو شره ډیره کم ده او یو زنانه غړي د صوبې سکم شپږ لکه زنانو نمائندګي کوي ولی یو نارینه غړي څه د پاسه یو لاک او دیر زره نارینه نمائندګي کوي د اسمبلی په ویب سایټ باندې موجود حاضرۍ ریکارډ تر مخه په 200 او یو کم شل نشستونو کې یو زنانه رکن اسمبلی او ستن یو سل او دریکم او یا نشستونو کې حاضری کړي ولی د صوبای اسمبلی یو ناری نغړی او ستن یو سل او درې دیرش نشستونو کې حاضری لګیدلې ده او هم دغه شان د زیاتره زنانو ممبرانو حاضری په ایوان کې او یا فیصد زیاتره ریکارډ شوې ده د پیش کړې شوې رپورت تر مخه د اسمبلی په 13 سلور سل وختو میاشتو کې چې کم دویش اجلاسونه شوې دي د هغه دوران زنانو غړو سکم وسو سوالونه اته تحریکی التوا دریکم 50 توجه دلاو نوټس سره حکومت جواب ده جوړ او خپل پارلیمانی فریضه تر سره کړی ده په اسمبلی کې چې کوم قراردادونه پیښ کړی شوی دي د هغې سلور کم 50% د اسمبلی زنانو غړو جمع کړی دي دغه رپورت کې دا هم شامل دي چې دغه موده کې د خیبر پختونخوا اسمبلی کې د زنانو سره تعلق لرونکي 15 قانونونه او 8 قراردادونه هم منظور کړی شوی دي او دا چې د خپل کوششونو او فرایض په ښه طریقه ادا کولو له وجې صوبای اسمبلی کې ومن پارلیمانی کاکس هم جوړ کړی دی د کیمرمن سردار علی سره عبدالرزاق خبر نیوز پیخوار پاکستان تحریک انصاف تا جاوید لطیف خلاف تا سخت ترین تاگ لار خپل ہولو فیصلہ کرے دا پی ٹی آئی مشران صلاح شویر سے مراد سعید پا معاملے باندے با قومی اسمبلی کے دا تحریک استحقاق سینٹ او درے وارا صوبائی اسمبلیوں کے مضمتی قرار دادونا با جمع کولے شی دا ایم این اے مراد سعید پا معاملے باندے دا چیئرمن عمران خان پا مشرے کے پی ٹی آئی مشران و غونڈا شویر چے پکے دا نون لیگ غڑی میاں جاوید لطیف خلاف دا سخت حکمت عملی خپل ہولو فیصلہ شویر دا تحریک انصاف مشران و پسندستی توگا دا جاوید لطیف دا قومی اسمبلی رکنیت ختمولو لپاره سپیکر سره ریفرنس جمع کولو فیصله هم کړی شوی ده او ورسره په قومي اسمبلی کې د تحریک استحقاق سینټ پنجاب سندھ او د خیبر پختونخوا اسمبلی کې د مزمتی قراردادونو جمع کولو فیصله هم کړی ده نئی ملحق مخکې وایي چې د صادر احترام ماتمون کې د ندا سنگ پارلیمان غړی کېدلې شي تو پی ٹی آئی مشر چودھری نثار علی
वजारत दाखला चौधरी निसार अली खान सरहद अमरीके लपारा नामजद सफीर एजाज अहमद चौधरी मुलाकात करे दे चौधरी निसार वाई छे दहशतगर्दी पर रंग मुहिम में फैसले पर मौजूदगी के द अमरीके सरा पर मुतालुकातों के त्रिखवाली पर गुंजाइश नदी वर कोल पकार त मुलाकात दौरान वजारत दाखला चौधरी निसार अली खान अमरीके लपारा नामजद सफीर एजाज अहमद चौधरी सेक्रेटरी खारजा पर हेज खिदमत औसाइल और हिलाई सरंग डकड़े छे अगवे वाखला नवे जिम्मेवारी हम खशान सरा तरसरा कवि वजीर दाखला ओवल छे शरीको चैलेंजों पर उड़ान दी जरूरी छे मुल्क पलवा की पाम की द उसातलिशी और द अमरीके सरताउन और मरस्तोता दे वदा वरकड़ेशी चौधरी ने साल अली खान ज्यादा कड़ी से तरह गरे पर रंगे द मुहिम में मसले पर मौजूदगी के द अमरीका सरा बतालोका तो के ताव त्रिखवालिता गुंजाइश न दी वरकवाल पकार वाले चिदा सरा बदा शरीके गटे तलाश कोलता नुकसान हो रसी पाकिस्तान सुपर लीग के दो स्पॉट फिक्सिंग मामले इब्तदाई रिपोर्ट वजीर दाखलाता उड़ान कड़े शवेदा चौधरी ने सार एफ आई ए तहदायत कड़ी छे बगैर दस दबाव न दे मामले गैर जानबदार तहकात वो कड़ी छे और तफसीली रिपोर्ट ते जमा कड़ी छे दाखला वजीर दवड़ान कड़े छे शवे पाकिस्तान सुपर लीग दुम एडिशन के द स्पॉट फिक्सिंग मामले इब्तदाई रिपोर्ट की वेले शवे छे देर जर बदा पी सी बी द मामला तो पर रहा के और द मौजूद शवाहिद और फ्रांसिक चार्ज अखिस्तो न पस जिम्मेवार तयन वो कड़ी छे पर इब्तदाई रिपोर्ट के वेले शवे छे द लो बगाड़ मोबाइल फोन ना मैसेज जूना द डिलीट कवल पर मामले हम तफसीली जांच अखलो जका चीदा पता लगोल शीरे चिकमो कमो लुबगाड़ो बुक की सर मुलाकात और आपते कड़ी दी और सक इस मामला तो चौधरी निसार अली खान एफ आई ए तब सख्त सर हिदायत कड़ी चीदा स्पॉट फिक्सिंग मामले दी बगैर सदबाव न तहकीकात बुकड़ी शी और जर तजर तफसीली रिपोर्ट वजारत दाखला तक जमा कड़ी शी सदर ममनून हसन सरादा सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री वफद मुलाकात कर दी चीपा के खैबर पख्तूनख्वा फाटा और गिलगित बल्तिस्तान के सरा सरमाकारी और नवे इंडस्ट्री पाड़ा खबर अदर हम शवेदी एवान सदर तजारी शवे बयान तरमखा द हाजी मोहम्मद अफजल पमशरे के द सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स यू वफद के सदर ममनून हुसैन सरा मुलाकात करी दी पद दे मौका सदर ममनून हुसैन ओवेल चिपाक चीन इकतसादी राहदारी मनसूबे सरबर तवनाई और कारोबार नवे लारे कुलाशी चे गट अब टोल मुल्क तरसी मख की ओवल से हुकूमत सरमाकारी तवदवर कवलो और साजगार कारोबार माहौल पैदा कवलो लपारा टोले वसीले पकार रावस्ते दी और दे हवाले सरबन ने भी इकदाम कई सदर जतकड़े छे तजारत वजात और स्ट्रेटजिक ट्रेड पॉलिसी फ्रेमवर्क ऐलान कड़े चे वर सरबा कारोबार तवद मिलावेगी और खैबर पख्तूनख्वा फाटा गिलगित बल्तिस्तान और नूर पसमानदा इलाकों के नवे इंडस्ट्रीज लगवनो तबा पिंजोस विसद रियायत वर्क वलीशी यूसुफ़ज़ई काम स्तर सलकर मलक अहमद खान बाबा अखपल यो तारीख लरी और द किस्मा ची यूसुफ़ज़ई काम दागवी तारीखी शख्सियत मकबरा द गुमनामी कारदा और दस किस्मा हुकूमती कोम्बक नरिश वाले जिले लोक शख्सियत तारीख वर्कड़ेदा दे हवाले सर नूर तफसील गुरु इमरान जरिया पदे रिपोर्ट के पदे मजार की द मनुनु खाओ रुलांदी द पख्तून काम अतल और नामतू सिपसाला सरदार मलक अहमद खान बाबा पाबदी खूब उदे दा द तारीख आगर खाना मशाल दे चाची दखपली तुरी पब्रेखना द तारीख पानी सिरली और पबले अड़वली दी और प तारीख की ए पौड़म्बीजल यूसुफ़ज़ई खान द गुलाम द जंजीरून आजाद कड़े और दखपलवा का रियासत पख्तूनख्वा मालिक गर्जवले दे पिंजा सवा का लपस नन हम पुख्ताना पदे जनत हेवाद की डेर पवियाड़ और ऊंचेतुस्तर गुजवन कवि मलक अहमद खान यूसुफ़ज़ई पकाल स्वाल लसवाश पेतम की द काबल पखावरा दुरियाली पख्तून सरदार सुल्तान शाह पकूर की स्तरगी गड़वली वे पटेर वड़ुकवाली की यतीम शो नु द पालनी जिम्मेवारी खपलतरा मलक सुलेमान शाह पकाड़शवा द पदक वक्त यूसुफ़ज़ई दकाम सरदार हो दी द मलक अहमद खान पर तरबियत की सकमे प्रे नखोदो पूरी कबीले मलक अहमद खान ता पटेर कम उम्रई की द मशरे पटके पसर करो अवकल ची यूसुफ़ज़ई द मुगल जोर सेवाश हो नु मलक अहमद खान सरद अखपली कबीले द काबल न पेखवर तरा
راغلو او د پښتنو د پاره د یو آزاد ریاست خوب ته د عملی جامع اغوستو په غرض داغه وخت د سواد د حکمرانانو سره یې خونړي جنگونه وکړل او بری یې بیا موندو او تر باجوړه پوری یې پښتونخوا ریاست جوړ کو او لس کاله ملک احمد خان بابا دغه ریاست ولی عہد هو په کال 1523 کې یې د دې پانی دنیا نسترګي پټی کړې او د ګلی نرګسو ډېرې په مقام خاورو ته وسپارلې شو دلته یو لایبرری جوړ شي دلته یو حال جوړ شي دا یو قومي ورثه ډیکلیئر شي نو بیا به د بابا د سیاسياتو نه او د بابا د افکارو نه او د بابا د کارنامو نه هم خلک خبر شي او زما په خیال سره دا سلسله نورو زینو ته هم خورې دی شي ډیر لوی پښتانه مشران زی په زی زمونږ په دې مقبرو کې پراته دي لہذا دا دې محفوظ کړی شي د دې یو کس یو نمائندل د کینولې اجازه دی خیال ساتي د سپایې خیال ساتي دلته څوک راځي هغه ګایډ کوي دا مزار پټیم باندې مدنه پټیم کولاوي نو د دې مزار چې کم اتقدس ته هغه بزنګ پزړونه کې موجود وي د پښتو دا عظیم اتل په دې ګمنامه مقبره کې دفنو د عوامي نېشنل پارټي په دوري حکومت کې صوبایي حکومت د دوی د مزار د جوړولو یو درنه منصوبه شروع کړه خو د بده مرغه دغه منصوبه سرته ونه رسیده او نیمګړی پاتې شو چې لکبلې د پښتنو د یو لوی شخصیت مزار کندر پروت دی فچری دا مزار می پوس کړی شي نو د لر او بر پښتانه په عقیدت په نظر دل ترازی علامه کا اسینا چې دا عظیم هستی د تاریخ د پانو افادی خواشی عمران زریاب خیبر نیوز ملکن حج عمرې لپاره به سعودي عرب الکترونیک ویزې راغلم کې میاشتې نه شروع کولې شي د حج عمرې سعودي عرب کمپنی منظوري سره په آنلاین نمبر جاری کولې شي دین علاوه زرایو مطابق سعودي عرب حکومت د حج او عمرې لپاره الکترونیک ویزا سیستم راوستل فیصله کړی دا پاکستانی حج عمرې کمپنی بل سعودي کمپنی منظوري نه پس الکترونیک نمبر جاری کوي نوې نظام براتل کې میاشتې نه نافذ العمل کولې شي دا امریکای صدر ڈونلڈ ٹرمپ فلسطینی صدر محمد عباس تا وائٹ ہاؤس دورے بلانا وار کڑے دا خبر ادارے تن میں خبر ٹرمپ فلسطینی صدر تا پر ٹیلی فون خبر کڑی دی او غیت امریکای دورے بلانا وار کڑے دا فلسطینی صدر ویان مطابق امریکی صدر محمود عباس سرا خبر اتر کی ویل چے دا امن خبر بیا شروع کول باندے با خبر کول شی واضح دی وچے صدر ٹرمپ سوکی سمباوالو ناپس اول زل دا فلسطینی صدر سرا رابطہ کڑے دا ترک صدر اردگان مهمه دوره باندې روسی دارالخلافه ماسکو ته رسیدلې ده روسی صدر پوتن سره هم ملاقات هم کړې ده کرمل کې دا روسی فوجي مشرانو سره هم د شامی صورتحال باندې سلا مشورې کړې دي ماسکو کې پریس کانفرنس تخپل وینا کې صدر رجب طیب اردگان ویل چې شام کې انکرا کې دا ماسکو سره هر ممکنه طریقې سره تعاون کوي پریس کانفرنس په وخت اردگان مطالبه وکړه چې روس د ترقی کې باندې لګول شوی ټول اقتصادي دفاعي او تجارتي پابندي لری کړې دي دے کریمنل کی دا صدر پوٹن او اعلی روسی عسکری مشرانو سره ملاقاتونو کې صدر اردگان شامی صورتحال باندې تبادله خیال وکړي په دې موقع ترک او روسی چارواکو داعش خلاف جنگ کې تیزی راوستلو په حق لهم سلا مشورې کړې دي مشهور اداکار مینا ملک د خپل خاوند اسد خټک نه خلا اغستې دي او د دواړو واده سلور کال وړاندې دھوم دام سره شوی وو ته مینا ملک لخوا دایر کړی شوی خواست باندې فیملی کورٹ یک طرفه فیصله هوري دلې دا دی حواله سره فیملی کورٹ جج جیمبل گوزر فیصله ورکړی دا او په وی درشه مې جنوري د وینا ملک په حق کې دګر جاری کړی شوی دا مینا ملک او اسد خټک ترمیزه سو مودې راه سه جګړه روانه وا د دواړو واده کال 2023 کې دھوم دام سره شوی وو ته مینا ملک او اسد خټک دوا بچی هم د کوم چې د وخت وینا ملک سره دی او اسد خټک خیبر نیوز سره خصوصي خبرې اترې هم کړې دي چې وینا ملک سره به د سلور واړې دغه اختلافات راغلي وو هغه زه تکړه چې وینا ملک په فیصله ورلا ډیر خفقان ور رسیدلې دي او دا چې ماشومان او سیدونو فیصله هی تر دې دمه نه دا کړې تحصیل بونی رمبیلا چیک پوسٹ سره نږدې د مردان ناچینوان سیمه کې د ټول ټیکس پلازې لګولو پر ضد کې ترانسپورټ برادری او عام اولس احتجاج او هړتال شروع کړې دي نور تفصیل ګورو شوکت بونیری په دې رپورٹ کې نمانو
بونیر سواره کې ترانسپورټرانو او د ګاډو مالکانو د حکومت لخوا د بونیر او رستم ترمنځ د امبیلې چک پوسټ سره نږدې د ناټیانو په مقام باندې د ټیکټول پلازې جوړولو په خلاف باندې احتجاجي مظاهره وکړه. د مظاهره په وخت ترانسپورټرانو او ټرکونو مالکانو د صوبایي حکومت دا اقدام ظلم وبالو او وی ویل چې صوبایي حکومت د نوې جوړ کړې شوې ټول پلازا زر تر زر خدمت کی غنی دوی به د سخت احتجاج لار خپل کی. دا ټیکس مونږ په یو حال نه منو. مونږ په دې لاچانو کې تر اوسه پورې زمونږ د بونیر یو کس د غلو نه به زار او چې ماسخوتن براتله غلو به لوټل وسې راته په رڼا ورځې د سپینې جامې غلو ودرول د شپې شپې اوچته نه شو. مونږ به په یو کلی کې نن په لوډسپیکرو د شپې اعلان کوو او د ټول ضلع بونیر مخلوق به ځي او انشاءالله دا به اجتماعي طور مونږ په خپل اډر باندې قطرې ونو ته غورځو. نو کم از کم دا زمیختونه دې په مونږ باندې نه کوي. لکه چې ردی نه مخکې د ملکن ډویژن د کسټم یو خبر و په مونږ یو دوی یو خبره وکړو ازمایش یې کوو په هغې باندې د ملکن ډویژن ټول ولس راوچت شو. مطلب لري چې هغه فیصله حکومت واغسته. د احتجاج په دوران مظاهرچیانو په صوبایي حکومت باندې دا خبره په ډاګه کړه چې د بونیر سیمه د ترخاګرۍ او نورو مصیبتونو له امله د مخکې نه متاثره ده او دا قسمه اقدام به نورې شخړې هم راپیدا کړي. دا ټول ټیکس مونږ نه منو. نه د بونیر ترانسپورټ منی او نه د بونیر خلک یې منی نه عوام منی. هیڅوک دې ته تیار نه دي او دا په ځنګل کې لګولی دی. دا په مردان کې ولګوا په صوابۍ کې ولګوا په نوخار کې ولګوا. دې حکومت ته دا خبره رسو که چېرې دوی دا ټول پلازا اوچته نه کړه نو مونږ به د دې دپاره د سبا نه راس اقدام کوو. د احتجاج په دوران مظاهرچیانو د سواړی بازار مرکزي لاره په مکمله توګه بنده کړې وه او که چېرې حکومت دا د ټیکس ټول پلازا ختمه نه کړه نو د احتجاجونو او هړتالونو دا لړۍ به د حکومت په ضد نورې خوم سیوا شي. د یادونې وړ ده چې د بونیر سره تعلق لرونکي ټرانسپورټرانو او عامو خلکو د ټیکس ټول پلازې قایمولو له وجې سخت خفګان ښکاره کړی دی او احتجاج یې شروع کړی دی. د دې لوی سره نږدې د مردان په حدودو کې د ناټیانو په مقام باندې د ټیکس ټول پلازې نه لګولو په وجه باندې د دې لوی تمام ټرانسپورټرانو عوامو د احتجاج لړۍ پیل کړې ده. لکه مې مرسلین سره شوکت بونیری خیبر نیوز بونیر. تحصیل سپیرا دام علاقہ کې د اوبو د نشټوالي او صفائی د نشټ برابر ده چې له وجې د مقامی زمینداران ډېر ستونزو سره مخ دي. تیلړ کې نور تفصیل ګورو فاروق افریدی په دې رپورت کې. د خیبر ایجنسی بوڑا سب ڈویژن پسیما بوندے چکم دے سپیرا ڈیم نا نہر روتا رہے پدا بوندے دے قوم اکو خیل دے قوم سپول دے قوم ملک دین خیل دے قوم شلو بار دے قوم بار کم بار خیل او دے قوم کو کی خیل چکم دے شوکاچ ایلوکا دو پاغا بوندے پا زرگونو اکڑا زمکا پراتا دو او دے دغ نیر نا بے دے ایلوکی چکم زمی دور دی ایغولا بے پا مکامل توگا بوندے فویدار سیدلا پا دغ سیما کے بے دے سبزے او دے باغاتو پا مکامل توگا بوندے ہر قسم د زمیدارو فویداوا خو وو چې کله نه د نیر ډاک شوای دی او د دغنیر د سفوی د نشټولې د واچنه د الوکی چې کوم زمیدار دی د الوکی چې کوم زوی خلک تی اغه لا هیڅ قسم فویدا نه رسیږي. په دا باندې د خبر نیوز ټیم چې کله راپورټ وچلاولو نو محکمه په حرکت کې روغ للا او د نیر د سفوی احکامات یې جاری کړل. خو چې په کومه طریقه باندې سفوی راونه دو نو زوی په زوی باندې چې کوم د نیر نه خور راوتې دو په هغه باندې د تلور تلور یاري هم بند شوی دی روډونه هم بند شوی دی او په دا ګل نه صفوی شوی دو چې په نیرونو کې چې کم ټانډیلونه دي کم سرنګونه دي هغه اوس هم ډاک پروته دي. دغې سیمې چې کم زمیدار دي هغه دا ویایي چې موږ خپلې جړوګونې فریادونه فاډا سیکټریټ لا ګورنر هاوس لا پولیټیکل انتظامیې لا او متعلقه چې کومه محکمه د هغو خپلې جړوګونې فریادونه وړاندې کړي دي خو هیڅ قسم عمل درآمد پرې باندې نه کیږي. د الوکي زوی خلکو دا وویل چې د نیر کومه صفوی روانه ده په کور دادو چې دغه په ساحتي سره تحقیقات وکړي ځکه چې په دا باندې داسې زمیدار او داسې الوکې شته دی چې ولته کې بجلی نه وي د څکلو اوبه نه وي د پټو د کروندې د پوره اوبه نه وي. نو په کور دادو چې دا کومه صفوي وشوله او په کومه طریقه باندې کیږي او په دا باندې په ستره په مونا باندې کم خورد برد روان دی. نو په کور دادو چې په دغه سیمه کې کم کمانډنټ محسوس سکاوټس پولیټیکل ایجنټ ایډیشنل پولیټیکل ایجنټ او د دانه الوا فاټا سیکټریټ لا په کور دي چې
پدا باندې په سختۍ سره نوټس وخلی زکه چې د الوکې زوی خلک سیاسي سماجی فلاحي او د خیر خګړو ادارو نه هم دا مطالبه وشوله چې د بارو کوم برخلو په سیمه باندې د ملک دین خلو د سپو او وسرا چې کوم د اکو خلو په الوکا کې کم نیر تر شوی دی نو پدا باندې د حکومت طرف نه هیڅ قسم انتظامات نه کیږي او چې کوم سفوی راونه دونو د دغه د پښتنې کولو ولا څوک نشته دی کچیر د نیر د سفوی په صحیح توګه باندې تحقیقات و نشول و دا پا کما طریقه بونده زوی پا زوی دک پروته نو دا الوکی زمی دارون و دا الوکی زوی خلق داویهی چه دا داس نیر نه دا سفویه کول نه سفوییت نه بهتره دو آیا دغه پختنه به چوک کوی و دا زموری دا چه دو چه دا سهولتونه به دغه خلقو لا چوک ور کوی کیمرمن وکار آفریدی سرا محمد فاروق آفریدی خیبر نیوز باڑا خیبر ایجنسی داو تدې وخت مهم خبرونه نور خبرونه اپډیټس پر تاسو کتلی شي خیبر نیوز ډاٹ ٹی وی اجازه پړو الله پامان.